السلام علیکم ملګرو دا وخت اسلام آباد ایرپورټ کې ما انتظارګاه کې ما دا هغه انتظارګاه ده چې الله دې د دې انتظار نه هر سړی وساتي او چونکې مسافر دومره ستړي شوي دي د ریډ شین سور زیړ دومره ستړي کړي دي چې خلک وایي چې یاره پرېږده دلته خو یو پیر راننوتی یو پیر موږ ته خدا ووي پی آی ډېره مهرباني چې په 3:30 بجې به جاز اوچتېږي د 3:30 بجو له 6 بجې خبره لاړه او د 6 نه اوس موږ چې دی 6:30 دي زما په خیال که نه 9 بجې دي که نه د 9 بجو اخوا خدای خبر شه چې کله به دغه کېږو دا کسان بیګا سوال نه پیدا کېږي چا خوب کړی ٹھیک ده که نه خو بیا هم صرف انتظارګاه ته راوسته د هغې زما په خیال وجه دا وه چې څوک جګړه ونې کړي ځکه چې لکه اوس خو هم څه پته نه لګي که نه اخوا به زه هم چې ګنټه دوه کې موږ ځکه هغه ریپیټ پی سی آر ټیسټ چې دی هغه دوباره هم خلکو وکړو نو دا انصاف دغه خلکو نه موږ مطلب د جاز نه خفا د دې حکومت نه خفا د دې نظام نه خفا د هغې باوجود دا خلک چې دی موږ د دې خاورې سره د دې دغه سره دومره مینه لرو چې مجبوري وو ده خپلو بچو له بیا کم از کم د هغه ځای نه چې څه خوښېږي هغه رالیږو بیا په دې ملک باندې مینو بیا په دې خاوره باندې مینو خو افسوس دا دی چې دا زمونږ قومي ایرلاین دی زمونږ سره انصاف نه کېږي همیشه د دې مسافرو سره ظلم شوی دی زناورو نه هم زیات ظلم کېږي مونږ سره ټیک ده که نه څه ویل غواړئ مونږ دا ویل غواړو چې سهار په هغه باندې راغلي یو تقریبا داسې کوم ځای نه راغلي یې مونږ هغه نه اټک نه راغلي یو سره زجیبنو نه روغلی خو ډېر خفا یادور انتهایی خفا په زندگی کې 18 سال سفر مې وشو مونږ بیا دومره ځورېدلی نه یي لکه خاص چې میږ پیایې وځورولي خو بیا هم تاسو بټګرام نه تاسو مومند تاسو تلنا ماشاءالله پېښور نه تاسو دوه ورځې لیکېدلې میږ بیا پاکستان سره ډېره مینه لري ډېره خوره دي سره د مجبورۍ نه دا هغه خلک دی چې دا واحد خلک دی دا مخلصه خلک دی د دې خاورې سره د دې دغه سره مینه لري نور خو تاسو ولیدل چې څه کېږي نه الله خو ساته زمونږ دا فرض دي موږ خوشتو زمونږ دا فرض دی او فرض ګڼو خو افسوس دا خبره ده چې لکه مطلب دا دی څوک زمونږ आवाज نه اوري څوک د دې خلکو आवाज نه اوري کله هغه مسلې په خپل حل کوو مسلې خو موږ په خپل حل کوو خو د هغې باوجود اوس دلته راغلي وو د دې اخوا پته نه شته څوک به ابوظبي ته ځي څوک به الین ته ځي د شارجې د ایرپورټ نه اخوا لکه مطلب دا دی چې 2 ورځې زموږ نورې لګي څوک څه ویل غواړئ چې تکلیف راشي څه مشکل راشي زه ته خبره کوم جی چې تاسو موږ د پښتانه د خپل حق تپوس نشئ کولی راځئ دا ټول راځغې شو یو 2 کسان مشران کوي زبرن ټول نه مخکې چې هر څه کېږي موږ سار راغلي یو په 6 بجې د لوږې نه څه شته نه که نه خپل حق سه یو سړی تپوس نشي کولی زه ته خبره کوم موږ زناور یو ودرې د خپل حق تپوس نشي کولی راځي که څه کېده اول پکې زه جیل تم تیار یم هر څه تیار یم نه جیل پکې نشته جیل پکې نشته راځي دا خلک جیل ته ځي دا غلب جیل ته او دا غلب دا غلب جیل ته راځي چې لکه دا زموږ څه حل دا څه حل دي خلکو په یو لکه 10,000 روپۍ ټیکټ اخیسته کنه الته اوس بل جاز ولاړ ودرې ته جازونه سره غنښتال ته خپل نوې جاز ولاړ دا کباړه کې خو خدای شته چې لکه د دې دای په خبرونو کې وختي خو چې دا خراب شوی دا کوټي ته تلو ودرې دا او په دې کې زوم زموږ طالبات راځي چې په دې کې نزو په دې جاز کې نزو دومره د وټاله مغم کوي دوله دا خو څوک د وزیرستان نظر په خپل د دیریم څوک به د سواتي څوک به د وزیرستاني د دې اسلام آباد خو به څوک نشته نه د اسلام آباد نه هر ناس چېشته نه روډۍ شته هیڅ نشته تباہ او برباد شو خدای دې برباد کی تباہ کړو تباہ روزه را باندې را روزه به تل اخی په روزه کو چې سړی ونی سي ثواب ملو شي اول درې وخت شوي و د بابا سلو و دې کا ته یادې لا پته هم نه لګي حساب پته نه لګي صرف دند راوستیو او دلته ناس پراته یو او ما سره یاره ده ځکه چې ریپیټ پی سی آر ټیسټ دی هغه د دیو نه ده کنه هغه د هغه حکومت خبره ده هغه التراته سم مصیبت جوړ دي شي مونږ ته وزره ډار غلای دی دمر ډار چې کله مالته بيجي کله دالته بيجي موږ وایي چې لکه چې په لخپور شم بیا واپس غوډوي ډېر دماغ رو خراب کړل ولا تاریخ په ټیم باندې ما په خاطر وېدم خطر دا غریبان په دې کسانې کې به سهار نه نهار تاریخ باندې
بندوبست نشته دا د کان نه وبه ټیکټ یې خسته دي د کرونا ولا کوم ټیسټ وشو صحیح شو د دې ټول 5 غنټه کا 6 غنټه ټایم ده جی دغه وایم کنه څه ختم شي دی باندې مثال 4-5 هزار روپۍ خرچه راځي مثال مو څه به د خور غریب سړی ویغه به شي کې قرضه په قرضه هر سړی مو 1,11,000 کې مو خپل ټیکټ پرې وتاله 1,11,000 کې 1,11,000 کې مو ټیکټ خسته 5,000 روپۍ د ټیسټ ور کړی 8,000 باندې ګوټه جون ته نیوله تقریبا 1,25,000 نو وخت یا اخر مو پاکستاني ظلم خده که حکومت واکداران زما د غوري نو د خدای خاطر وکي په دې خلکو رحم وکي هر یو تن ته ټلیفون کیږي انتظار تاسو ته پته ده چې څومره سخت شی دی او بیا د دې انتظار دوکه شوی د زمون سره دوکه څنګه وشو لکه څنګه چې ملګرو وی چې روزه ده چې د روزي نیت وکړي خو به خو کنه ځکه چې یو هغه غلدي هغه یو مونږ ته شارجې ته څنګه چې دند شو د ایمیګریشن لره ووتو نو مونږ ته د شارجې اجازه ورکړه صبر وکړي الته بوتلو 1200 روپۍ را باندې په تیار واغسته دغلته یو پیاله چای را باندې وسکو هنه دغلا جدا د دې خلکو سره خلک گیمونه کوي کنه نو بهرحال مونږ دا مطالبه کو چې که زمون سره ظلم وشي خو چې زمون د نور رونو سره ظلم نه کیږي او د خدای خاطر وکي دا پښتانه واکداران دي چې کم از کم زمون سره که خنه شي کولای خو چې بد نه کوي ځکه چې مونږ خوارسه په خپل کو کنه د الله پامان